بسم الله الرحمن الرحيم. هذا يو تبدا شيء فقيرة دوغتي دي اوكري فقيرة دوغتي دي اوكري يو ده خير راولو بل دي اوكري دي درورة يو خبنگا دخبل يار دخبل پیاوڑی شاعر درناوی لراغلیو تاغ سر دمیره اظهار کولو لراغلیو بلا دادا چه بگ بگ خبل دیر درانبل گری و مشاران لك آصف سمیم صاحب او شعباز صافی صاحب او تیزاب صاحب طول ملگری نور سی او اخلا گرانا بشی دیو بولی دل دا خوشحالی خبر دا نن چونکه مونگ دا تراب صاحب دا کتاب پا حق لما دیرا طول شویو نو پاگی با یو سو خبریو کما مقالا و روال خو با دیر گرانی شی بیا با اگدشی خبره خو خوشحال خان بابا فرمایی چه شعر کار د هر فاسق د فاجر نه ده شعر کار د هر فاسق د فاجر نه ده د هر یو وګسترګي د کنګال شعر کار یا د سالک یا د مالک ده د عاشق ده د دردمند ده د ابدال د هغه شاعر دانی او شپجبا چې د شعر دردانی پلوري په بال شاعر الله پاک په هر ټولدا په هر سیبا په هر جبه کې پیدا کړ او د دې غرض د پاره چې هغه د اولس لار خوده وکړي اولس ته د ژوند د کوز پاس په حق لباد خبره اترې وکړي د اولس د ستونزو د حواری د پاره کار وکړي او دغه سچ دی لیکي د لکه څنګه چې سبب سی بفرمایل شاعر توتی نه ده چې دا څوک په پنجره کې بند کړي هغه یو فلسفي وایي چې رښتیا ویل چې دي رښتیا خو یا بادشاه ویلی شي چې د چا نه یېرېږي یا یې لیونی ویلی شي چې په پته یې نه پوهېږي او یا یې صوفي ویلی شي چې د چا پروا نه کوي نو اوس په خپله اندازه کوئ چې زموږ تراب چې دی د په دغه درو کې کبي و دي او زبوګا تاسو یقین وکئ چې د لکه د خپل نوم په شاد تراب چې د خاور ته ویل کیږي د دې خاور سره تړل لرون کې شاعر دی د دې خاور د دې خلقو د دې وطن د دې قام د انسانیت د مخلوقاتو درد د په سینه کې پروت دی او الله ولا داسې گویا د جبه ورکړی دا چې ډېر ډاډخ په خبره کې او دا کمال د ډېرو کمو لیکوالانو په قسمت کې او اکثر غزلونه هم د نظم په شکل کې دي زیات تر نظمونه لیکلي دي خو غزلونه داسې غزل مسلسل دي چې یو د معنې یو تسلسل پکې د دې سره سره د اولسي رنګ یو د وخت راوړونکی غزل ګو شاعر دی اولسي رنګ غزل ته راوړی دا یو فدی او هنری کمال دی د خپلو درنو او قدرمنو روایاتو ساتونکی دی عبادتګر دی د حق او صداقت د سرلوړۍ دپاره د هر جابر او ظالم او بې پته بې پښتو په ضد مبارزه کوونکی دی او په ولس کې هم چې څوک بې پته بې پښتو کار کوي نو نیغ ورته وایي د زلل بلل او رڼا رڼا ایمان سختن دی د هر تیارې سیده شلوونکی او په شا تمبوونکی باغی شاعر دی باغی هغه چا ته ویل کیږي چې هغه د نظام د بغاوت وکړي یعنې د وخت د حالاتو خلاف اوچلیږي دا کم بیه چې د ټولو نه زیات خوږي نو هغه بیه چې دی د اوبو پر ضد روانی اوبه چې کم خوابیږي د هغې په الټه روانی دا د هغه کمال ځکه چې د هغه د خوږوالي دلیل هم دایي چې هغه ډېره مجاهده کوي نو د ښاغلي د خوږوالي دلیل هم دا دی چې دی د حالاتو پر ضد خپله خبره حق خبره په هر ډول باندې کوي په د بهاد د سید د ابشار غوندې دی په دې کې کله کله کاډي هم راځي کله چې ابشار ته لامبې اوبه د بره نه تیزې راځي هغې ته څوک لامبي نو پکې اکثر کاډی هم راشي سر ولم خو کی نو کله کله پکې کاډي هم راځي په وطن د ورېدونکو مربو شغار او د بارودو بوی د ده د شاعرۍ نه راخیږي د حجرو او جوماتونو غورځنګ د جرګو غیرت او ننګ د اتڼونو شړنګا شړنګ د خپل دور د واقعاتو ستونزو او حالاتو ترجمان او کرک کتونکی شاعر دی او بیا په تیره تیره
د دې فیسبوک په لیکه چې کوم شاعران خوار شوی دي داغي ټول سرخیل دي او داغي وجه دا ده چې د تخپل ټول شاعری یادې په یادو او د دا رنگ چې ډیرو دا بیا ډیرو شاعرانو صبره چې دنه پس راغلي شاعران دي دنه په اوبر کې کم دي هغه ټول شاعران چې دي په هغه کې اکثر شاعران د په لار روان دي بعد تراب سے پہک رسیدہ کتاب بھی کل کتو یا صبر اور دلے دے دا خو ظاہر خبر دا چت سنگ پتا سو بیان بیان دغه سے پبو گٹول بیان یو خو زبا یو سو کرخی نظم راغلے دے او ددے دم دے باغی شاعر ستا سو پا خدمت کے وڑا دیکھو بیانان دے لر او بر دی بے حسابہ بیانان دے لر او بر دی بے حسابہ د پختو جب تو تیخ کار ترابا بیانان دے لر او بر دی بے حسابہ د پختو جب تو تیخ کار ترابا د دروغ پا دنیا کی رختیا وائے لے ونے ایک صوفی ایک بادشاہ د ٹولن پا غمرو کی غرقابا بیانان دے لر او بر دی بے حسابہ د پختو جب تو تیخ کار ترابا غیرتی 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 شیرو نوائے پا خزان کے دس پرلی شیرو نوائے دا از غو ترمیز دا تاند لکا گلابا بیانان دے لرو بردی بے حسابا دا پختو جب تو تیخ کارے ترابا نوے کل دے پا خپل سحر کے راگیر کو دا رختیاو پا کشتو کے دے راتیر کو دوبے دلو خطا بچ کرل سیلابا بیانان دے لرو بردی بے حسابا دا پختو جب تو تفکار ترابا پا منطق او پا دلیل بانے غگے گے پا خپل قام او پا قبیل بانے غگے گے سچ وائے سم دا میز دا کتابا بیانان دے لرو بردی بے حسابا دا پختو جب تو تفکار ترابا ستا شیرونا سم تقریر دا ولی خان دے دل لهجه او داسته ګوره ښه ستا شیرونه سم تقریر د ولی خان دی نجیب خان کې بجلیګر ملا ګویان دی ستا شیرونه سم تقریر د ولی خان دی نجیب خان کې بجلیګر ملا ګویان دی روزمره محاوره درته بیتابا بیانات دی لر او بر دی بے حسابا د پښتو ژبې تو تیخ کارې ترابا شاکر سے جرگا پاس یہ اجرا پاس یہ جبات پاس یہ جرگا پاس یہ اجرا پاس یہ جبات پاس یہ والوطن یہ تول قام یہ تول ناس یہ جرگا پاس یہ اجرا پاس یہ جبات پاس یہ والوطن یہ تول قام یہ تول ناس یہ د رباب د تر سنگرا تر محرابا بیانات دے لرو بردی بے حسابا د پختو جب تو تیخ کارے ترابا پا ادب کے د خپل نوی رنگ سرخیل شوے پا ادب کے د خپل نوی رنگ سرخیل شوے د پختو پت او خیگڑ ننگ سرخیل شوے انقلابا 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 بیانات دے لرو بردی بے حسابا د پختو جب تو تیخ کار ترابا د خپل لاس رزق تناس لکه د بازی د خپل لاس رزق تناس لکه د بازی ته په خپل دو وزر په پرواز یې بے پروايي د ګناه او عذابا بیانات دې لرو بردي بے حسابا د پختو جب تو تیخ کار ترابا ورنجي د خپل لاس رزق تناس لکه د بازی یې تو پخپل دو وزرو پا پرواز یہ بے پروائے لگناہ و لعذابا دا پختو جب تو تیخ کار ترابا بیانان دے لرو بردی بے حسابا اور استے بندے چھے پخپل کڑی بغاوت خیمان نئے پخپل کڑی بغاوت خیمان نئے آباسین غندے پخپل لار پخپل کڑی بغاوت نئے خیمانا پخپل کڑی بغاوت نئے پخیمانا اباسین غند پخپل لار روانا واہ واہ واہ
پخپل کړي برادر جی پخپل کړي بغاوت دایې خیبانه اباسید غد پخپل لار روانه فلسفه فلسفه د سړیتوب د لا جوابه فلسفه د سړیتوب د لا جوابه د پښتو ژبې توتی ښکارې ترابه بیانات د لرو بردی به حسابه د پښتو ژبې توتی ښکارې ترابه ډېر ورنه ډېر ورنه